د اف سی نات له خوا د پښتو شاعرۍ د ترویج لپاره منعقد شوی یو سیمپوزیم کې د باجوړ سکورس کمانډر د مشر میلمه په توګه هنرمندانو کې نامونه ویشلي دي. د جنوبي وزیرستان په طبي سر کې بریګیډ کمانډر د ځایي ځوانانو سره په لیدنه کې د تعلیم په اهمیت او ودې خبرې اترې کړې دي. تیرا کې د فوجي چارواکو او د دولسو بېلابېلو این جي اوز د مشرانو کانفرنس شوی چې پکې د پرمختیایي پلانونو او ځایي خلکو لپاره د ځانګړو اقداماتو په اړه خبرې اترې شوې دي. د تحصیل غلام خان په بانګي در سیمه کې د یونټ کمانډر او د سیمې د ملکانو او مشرانو ترمنځ په یوه جرګه کې د ماشومانو د تعلیم لپاره د موثرو ګامونو په اړه خبرې اترې شوې. ډی آی خان کې بریګیډ کمانډر د مدی بازار دوره کړې ده او د مقامي خلکو او دکاندارانو سره یې د ستونزو د حل لپاره په موثرو تجویزونو خبرې کړې دي. د اورکزو په سما سیمه کې پوځي چارواکو او د علي شیرزي قبیلې مشرانو په یوه جرګه کې د پولیو بایکاټ ختمولو او د ستونزو د هواري لپاره په موثرو تجویزونو سلا مشورې کړې دي. تحصیل دوسلی کې د سکیورټي فورسز لخوا د پسرلي د جشن په اختتامي دستوره کې په مختلفو مقابلو کې غوره کارکردګي ښودونکو ځوانانو کې انعامونه ویشل شوي دي.